بسم الله الرحمن الرحیم د انلاین د خدمتونو مرکز ته راغلاست. دا د فوټوشاپ نهمه برخه ده او په دې برخه کې به مونږ د اریزر ټول په حق لوایو. اریزر ټول په فوټوشاپ کې یو ټول په دې لړۍ کې دغه ځای کې پروت دی. مونږ سره درې قسمه اریزر ټول دی. اولنی اریزر ټول، دویم بیک گراؤنڈ اریزر ټول، او دریم میجک اریزر ټول دی. اریزر معنا دا د پاکول، لکه مونږ چې مکتبوں کے پینسل بانے لکھے لو کڑ پینسل پاک بانے پاکا بولو ہاں اشانتی لیکن چکم منگا روکو لیکن مثال پتو گا زدی برش پہ واسطہ باندھی لکھل کوم نہ ویلے یار میں واخص تھے برش میں انتخاب کو اس رازم دلتا میں رنگ ورتا اسپن رنگ انتخاب کو اوکے میں کو اس دی برش پہ واسطہ باندھی لتا کرخا ہم دا کرخه مې ووهله. مثال په تور دا مې خوښه نه ده، نو زه یې پاکول غواړم. بیرته زه د اریزر ټول په واسطه باندې دا پاکوم، اریزر انتخابوم، بیرته دا پاکوم. زه یو ډیزاین جوړوم انشاءالله، هغې کې دا کاروم، پس وروسته زر سر خلاص شي انشاءالله. اوس دا یو دوه عکسونه ما د انفلش ډاٹ کام نه راخیستي دي. دا زمري عکس راوړمه، د دې عکس له پاسه اچوم. زه داسې یو شکل دې ته ورکوم چې دې زمونږ دې ډیزاین د خلک وګوري او دغه سړی بہادر معلوم شي. زمری کې خو بہادری وي، نو دې وجه نظم کوشش کوم چې داسې یو ډیزاین جوړ کړم چې هغه اسې مې ذهن ته دا یو آگیا راغله ستاسو لپاره سنولو لپاره. زه دلته راغلم، ګوره دا ایمیج مې دلته راوړه، د دې ایمیج اوپاسیټي مې دلته کمه کړه چې ماته هغه لاندینی عکس ښکاره شي. مګوري دا مې دلته دې په اندازه خپل دا عکس مې جوړې دلته د دغه ایمیج سره یو برابر کړو. دې غوږ د پاسه مري بالکل مخ ده مینځ راشي. اوس بیرته زه راځم د دې اوپیسیټي زیاتوم. اوس ګورې د ریزر ټول کمال ته زه دلته راځم، ریزر ټول راخلم. دی دے کی ریزر ٹول ہر نہ چلے کن کدا زیات وی دسی منگ برش ٹول کے دار سویر دی انشاءاللہ اب یہ تاسو برش ٹول گور انشاءاللہ پر یہ دیر سر ادھر سر خلاص شي. گور کدا ہر نہ سل تسل پیسے دوی نو سو کار کے نو دا شان دی کی منگ و دیر شارپ کار کی او کہ نہ تس دل ترا شي تو تسو چ ملائم کار تو من تو ہر نس کم کی مجھے دے کی بیا گور اس دیر کلے کار کی دی واسطہ دے ریزر واسطہ زمری دا مخ نیم پاکوم. دلته ګوري مونږ سره داسې آپشن دي، دا سموت نس چې دی کنه دا ورته زه تمام دسي بیا به دا لږ فاسټ کار کوي. د سموت نس ځان ته فایده ده انشاءالله. هغه مونږ برش ټول په غالباً ویلي دي، په نوم ویلي انشاءالله اوبه وایو دې کې. نو اوس راځم دلته تاسې دا مخ دې نیم پاکوم. وګورې اوس دلته دا غوږ ښکاري دي. غوږ لپاره زه داسې کار کوم، دا لاندینی ایمیج انتخابوم. دلته راځم د اریزر ټول ته. ګورې یاد ساتئ، کله چې دا بیک گراؤنڈ لاک وي دلته دا اریزر ټول بیا کار نه کوي، دا چې ډیلیټوي نه. دا لاندې بیک گراؤنڈ کې چې کوم کلر انتخاب وي هغه کلر پکې شي. اوس مثال په تور ګورې دلته زه دا اریزر ټول وهم، نو دی د دې ځای نه دغه رنګ پکې چوي. زم هم دا مقصد زما دا د زم چې همدغه رنګ دې ځای کې واچوي. خو بیک گراؤنڈ کلر زه چې کار کوم دې کې زه دې بیک گراؤنڈ کلر اچوم. ګوره دغه کلر مې انتخاب کړ، اوکے کوم. ګوره دې ځای کې دغه بیک گراؤنڈ رنګ راغی. زه د دې سایز غټوم او د غوږ باندې ورته دغه لیر انتخابوم او د ریزر ټول هم نه ګوري هغه غوږ دې ځای نه ورک کړ دې. نو دغه سی کارونه مونږ ریزر ټول په اسټه باندې کوو. د دې ته زه لږ لیکل کوم، ویڈیو سٹوڈیو کم ان شاء اللہ. دا وګورې مونږ یو ډیزاین تیار کړ. دا د اریزر صرف اریزر ټول او ټیکسټ ټول پکې ما استعمال کړو. نو خپل غوښتنې ډیزاین ته جوړ شو. دغه شانتي مونږ سره په دې کې یو بل ټول دی، د اریزر بیک گراؤنڈ ټول. اریزر بیک گراؤنڈ ټول څه لپاره کارول کی؟ دا ګوري یاد ساتئ، دې لپاره ما یو بل ایمیج ډاؤنلوډ کړی تاسو لپاره.
ورخه غواړم چې د دې بیکګراوند دې ځای کې ډیلیټ کړم دا تور بیکګراوند دی دا ډیلیټ شي د دې لپاره مونږ بیکګراوند ریزر ټول راخلو او دلته دغه کوم ایمیج باندې چې کار کوي هماغه به انتخاب کوي پوه شئ نو دلته راځم چې د دې سایز غټوم کله چې کیپشلاک بټن ها نو دلته د برش دا شکل نه ښکاري دا زه بندوم ګور ښکاره شو الان یکم پلس تو جوړ شي چې بند دی کمه نو بیرته زمونږ د برش شکل ښکاره شي دې کې ګورئ د مینس کې یو پلس غوندې نشان دی د دې ګول دایرې مینس کې دا پلس نشان دی کوم د جمع دغه جمع نشان چې کوم ځای کې وي دی کوشش کړي دغه رنګ ډیلیټ کړي ګورئ ما دا ورته دې ځای کې کلیک کوم ګوره دی هغه کوشش کړي چې دا پلس نشان لاندې کوم رنګ وي هغه رنګ ډیلیټ کړي نو داسې ځینو لپاره مونږ دغه ټول استعمال کوئی داسې سخت نه په دې باندې ډیلیټ کړي او بیا راشي خپل برش اریزر ټول دا واخلي هغه په واسطه باندې نور کوم ډیلیټ کړي مثال په توګه نو دغه څه کارونه لپاره مونږ څه کوو دغه بیکګراوند ټول استعمال د دې کار اول دومره نشته دی استعمال یې زه خپل دا ډېر نه استعمالوم دې په ځای ډېر ډول موږ ټول سره د هغې پوسټ باندې ډېر ښه کار کېږي په اسانتیا سره کېږي یا دې بسې موږ سره بل ټول دی میجک اریزر ټول میجک اریزر ټول لپاره ما درته څو اپشن ډاونلوډ کړي دي دا چې خیال مو کړی زموږ پخوانۍ کاغذي تذکرې چې وي هغه موږ په دې واسطه باندې بسې پاکولو اول زه راځم ګورو دغه ټیکس نه لیکل چې دي زه د دې بیکګراوند نه لرې کول غواړم او په دې کتاب کې اچول غواړم نو زه داسې کوم دلته راځم ایمیج ته ایمیج کې دا ایڈجسٹمنٹ ته راځم ایڈجسٹمنٹ کې دا ڈی سیچوریٹڈ کوم قلم کې دا بلیک اینڈ وائٹ کو اوس راځم کنٹرول ایم شارٹ کٹ دے او دې ایمیج ته چیرې سه ایڈجسٹمنٹ ته راشه او دلته کرو باندې کلک کو کنٹرول ایم باندې شارٹ کٹ دے په دې کې به تاسو دا پاسنۍ هایلایټ ایریا چې دا کوم دا به داسې او دې پر باغلی او دا لاندې ډارک ایریا چې دا به دې خوا دې طرف ته راغلی نو دې دا سپینوالی چې کوم ځای کې وو هغه یې نور هم زیات کړو او ډارکوالی نور هم زیات کړو دلته اوکې کوم اوس ګورئ دې سپینوالی زیات شو زه درته وایم میجیک اریزر ټول ته چې د دې نه دا سپین رنګ راته ډیلیټ کړه وایي که موږ سره دا کنفیوجیس هم وي نو ګورئ که زه دلته دا ډیلیټ کړم نو دی موږ سره څه کوي هغه ځای کې هغه ځای نه د سپین رنګ راته ډیلیټ کړي کوم ځای ته چې کوم ځای یو بل سره لګېدلی وي لکه مثال په تور د سپین رنګ خو تر دې ځای پورې رارسېدلی دی دې ځای پورې ګوري اوس دې دننه ځای ته لاره نشته نو دې دا دننه ځای پرېښودو کله چې دا آ نه وي که نه ګوري کنټرول زیر سره انځور ته دا سپین بګراوند راوسته خو دا انګریز جس نه ځان کړو اوس یې زه دلته کلیک کړم نو چې کوم ځای کې سپین رنګ دی هغه ټول درته ډیلیټ کړي نو دا هم په دې واسطه باندې مې سپین رنګ ډیلیټ کړ اوس زه راځم کنټرول اے وهم کنټرول اے مانا څه ده سلیکټ آل پوه شوې نو کنټرول اے سره مې ټول سلیکټ کړ کنټرول سی مې وهله کاپي او بیرته دلته دې ډیزاین ته راغلم دې اکس ته او دې ځای کې کنټرول وی سره پیسټ کړم کله مې چې پیسټ کړو ګورو زمونږ دا لیکل دلته راغلم او زه د خپل لیکل دې کې فټ کوم ګورې خان د فټ کولو لپاره تاسو چې کله اوس د کتاب شکل جوړې راشي برابر ځای کې تلن دلن دې نو ویښه دې کوم نو دې سره برابر اور لپاره به تاسو خپل دې ایمیج باندې د کوم چې تاسو برابر غواړئ دا به انتخاب کړئ او کنټرول ټي ووهئ کنټرول ټي یعنی ترانسفارم به آن کړئ بیا به دې باندې رایټ کلیک کوي ادي ځای کې به تاسو ډیسټورب باندې کلیک کوي نو بیا به دې ته راشي دا انجینه به تاسو به دې یو اندازې برابر دلته راورسوي کوشش وکړئ چې دغه فاصله او دغه فاصله یو وګورئ دلته اوس دې فاصلې برابر به دا ځای هم تاسو داسې برابر کړئ نو بس ښه ګلان دې راښکاره اوس دلته که خیال مو کړی دا لږ داسې دا صفحه ده سیلنډ راتغلی ده دې لپاره بیا رایټ کلیک کوي او په دې ور باندې کلیک کوي چې کله په ور کلیک کوي دا یو پز ګو نیسي چې نن دې راځي نو تقریبا دې ته ورته او اوکې کې ورته
وګوري دا اوس داسې ښکاري لکه دا لیکل چې په همدې پاڼه کې مخکې نه پراته نو دغسې کارونو لپاره مونږ دا د ډراون اریزر ټول استعمالوو. مخکې زمونږ کاغذي تذکیرې به چې وي هغې کې به هم مونږ دغه د ډراون کلر به مونږ نور هم لایټ کړو او د دې په واسطه به مونږ ډیلیټ کړو. اوس د دې هم ډېر اډوانس طریقې راغلي د هغې په واسطه مونږ ډېر ښه او په اسانتیا سره کار کولی شو. نو امید لرم چې دغه درس مو خوښ شوی وي. که خوښ شوی وي نو د خپلو ملګرو دوستانو سره شریک کړئ او زما دا یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او د بیا خبرولو بټن هم در سره ووایئ. د بلې ویډیو پورې الله پامان.